باندې دا سي ورا غل چې زړه دې وبې د لومه یا نشوي. دا تپوس نه کی چې لکه پنج وخت مونږ کې الله یادې مونږ د کړې دي و درګه دا ټول دا سبسه اخر ته پاتې د چې مسلمانې نه شو ته وادو شو ته کوې د نو شو بل دین روزا اخر ته پاتې د چې په میاش کې و ورځې لمین نه کې د نره میاش تل مینځ کې داسې مریضې داسې تکلیفینه دي نرسي چې څه ته غوږ نه چا ته مو کې څه ته غوږ نه نه څه زدي مینې په بار زه خو کوا خبرې خپلې کوا ځان سره لګې سبا کوم دینه زه یاري کوم بلیک ها کور دا برته که خدا کیسه تا غیگ نناسی سگا دا ایدا چه کلا دو غشی میوت میکرا طول دا برته که ملگاری چه وای نگتی نای کیسه تا غیگ نناسی خوابی تا وامی چه پینده وقت تل مینده و داست که پو میاش که بو اوه ورزی مینده و داست نکه لره کسی اصد که وده را گویت پی تاگه کنده غیر غده ویسا وشی طول دا برته که ټول ډبل ټپ دې سکه ودا ګلاره به کو دا ګیم دې نه وګټو یو دی ګټلای دا ملګری لای دې سره شیر کې دا ډبل انا کې رول دا سبه مېرا به پلوړه ډبل دا تو بګار وزیره کڅه